وابتغوا ما كتب الله لكم اول توي هغه څه چې لیکلي دي الله تاسو لره. وابتغوا بعض علماء دا خبره خاص کړي د بچی پورې، یعنی کورواله دې دپاره وکړي چې دا نسل دا امت داسې شي ډېر شي او الله دله بچي درکړي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم وایي چې زه به ستاسو په ډېروالي فخر کوم د قیامت په ورځ. نو دا د بعضو بېدینو ده او دنیا پرستو دا طریقه چې ده چې یو بچی او دوه او نور بیا بند کړه، نو دا حرام او ناروا طریقه ده او دا بچي وجل دي. ها بچو راوړو دپاره وخت برابرول دغې کې حرج نشته، خو بندول د هغې دې دپاره چې تربیت بعض وایي تربیت به وله څنګ کړي. ولې تربیت کم دي ګران کار دی. او بعض وایي رزق، نو ستا دا رزق په چا دی؟ دا به رابه شي انشاءالله په قرآن کې الله وایي ستا رزق هم په ما دی او د دې بچي دي هم په ما دی. ولې ستا دا به بل چا دی؟ تا له به الله رزق درکړي، ستا بچو له به هم الله ورکړي. نو یو مشهوره خبر علماء دلته دا ذکر کړي چې الله وایي ولټوئ هغه څه چې الله ستاسو لپاره لیکلي، یعنې د بچو د راوړو نیت ساتئ چې د امت ډېر شي، د مسلمانان ډېر شي. بعض علماء وایي چې دا عامه خبره ده چې بچی پکې هم دننه راغی، نو اشاره پکې دې ته هم ده چې د لیلة القدر شپه پکې لټوئ. اشاره ده دې طرف ته چې الله در د بیبیانو سره کورواله جایز کو، خو د هغې دا مطلب نه دی چې ته د عباداتو نه ځان غافله کړي. صحیح د کورواله جایز دی، ورسره د الله رضا لټوه، ورسره د لیلة القدر شپه لټوه، عباداتو لم توجه ورکړه. وابتغوا ما كتب الله لكم ولټوئ هغه څه چې الله ستاسو لپاره لیکلي. یعنې کله چې یو سړی د ښځې سره کوروالی کوي که نه، نو دې دا نیت ساتي چې زه په دې سره ځان د زنا نه بچ کوم، الله ولا اجر ورکوي. او په دې سره زه دا ښځه د زنا نه او د غلطو کارونو نه بچ کوم، په دې ول الله بل اجر ورکوي. او په دې سره زه دا غواړم چې الله بچی راکړي او د مسلمانانو د امت پې ډېر شي او هغه دیندار د دین خدمت وکړي، د مسلمانانو خدمت وکړي، الله وله په دې بل اجر ورکوي. نو څومره اجرونه دي، خو چې کله د سړي نیت هغه برابر شي.